د کورنۍ چارو وزارت سرپرست کابل کې د شهید عبدالمنان په نوم جوړ شوی جومات پرانیست. د کورنۍ چارو وزارت سرپرست محترم خلیفه سراج الدین حقانی د کابل ښار اړوند یولسمې امنیتي حوزې په انګړ کې د شهید عبدالمنان په نوم د جوړ شوي جومات په پرانیستو غونډه کې ګډون وکړ. په دې موخه په جوړو شویو مراسمو کې د یادې امنیتي حوزې د علماو شورا مشر شیخ حضرت بلال او قومي مشر ګل آغا یادې غونډې کې د خلیفه صاحب ګډون د ویاړ ځای وبله او د یادې حوزې اړوند سیمه کې د خوندي امنیت ډاډ ورکړ. هغوی د حکومت او ملت ترمنځ د ښه چلند او تعامل ستاینه وکړه او د خدماتو ترسروي په برخه کې د یادې حوزې د مسؤلینو له هڅو مننه وکړه. دمن د خیرخانی امنیت نظیر نه لرین په دې وسعت باندې چې دومره لوی نفوس دلته زندګي کوي. دغه نړۍ دا د غلو د موټرو دا هم صفر ته راورسېده. هغه واټن چې د خلکو د ملت تر منځ و هغه واټن ختم ده. الحمدلله موږ شپې ورځې به آرامه نه وي. لور او زوی به مکتب ته تلای نهسه، اولاد هم تلای نهسه. اوس فضل د خدای آرامش راغلی دی، امنیت راغلی دی، امنیت تامین سوی دی. محترم خلیفه صاحب دې ناستې ته په وینا کې د شهید عبدالمنان په نوم د جومات پرانیسته او د خیر په چارو کې د جهادي اتلانو یادونه تاریخي ارزښت او د هغوی حق وبلو. هغه د شهید عبدالمنان د کارنامو یادونه وکړه او د شهیدانو ارمانونو په پوره کېدو او د هغوی پر لارو تګ باندې ټینګار وکړ. شهید عبدالمنان تک الله چې هو دای په داس حالات کې موږ سره مخامخ شو چې د سره دا مجموعه او ډاله ګروپ ملګری نه وي. خو موږ هم په دې ښکرځن پسې ګرځېدلی چې یو ښکرځن پیدا کړو، په جهاد کې سره منسجم شو، خدمت وکړو. د ده حزم اراده داسې ډېره مضبوطه وه. اولنۍ جبهه ما د شهید عبدالمنان او د شهید آغا صاحب، سید احمد آغا صاحب او په نام باندې جوړه کړه په پکتیکا کې. شهید عبدالمنان دا حوصله موږ ته راکړه چې موږ دا کولی شو چې د دښمن په مقابل کې جبهه جوړه کړو. یعنې زموږ چریکي ګروپونه وي، د خراب طرف ګروپونه مې وي، خو محاض جبهه موږ نه وه فعاله کړې. اولنی سړی د یغې جملې نه دغه و. خلیفه صاحب په ژوند کې د وحدت او اتحاد د اهمیت یادونه وکړه او د ډاډمن امنیت په برخه کې د مجاهدینو هڅې وستایلې. هغه له هر ډول اختلاف څخه د ځان ساتنې پر ټینګار سربیره زیاته کړه چې هیواد له لسیزو جګړو او ناکراری وروسته منسجم شوی او هیچ چا ته اجازه نه ورکوي چې هیواد کې د میشتو قومونو ترمنځ د شته یوالي پر وړاندې خنډ رامنځته کړي. چپارین د کو پر مقابل کې دا سب متحد سو ته د دښمن د کمزوري خبره نه کوله. نن چې تر راځي یغ مغرزینو د مفسدینو عمل ته کوي، ته د اسلام سب کمزوري کوي، د مسلمانانو قربانۍ ته ته د ځای کوي. نه ته ته مصلح شوې که ته مفسد شوې. ګورای ورونو خبره په دې معنا ته کومه چې پرون مو د باطل په مقابل کې چې کومه اراده، کوم عزم، کوم سمامیت او کوم قربانۍ ښوولېدو، چېرته هم چې د یو مسلمان په مقابل کې څوک د یو مسلمان نقصان بینه وي، بغیر مسؤولانه بینه وي، بغیر پوښتنې بینه وي، په دې کې فکر وکړئ. دوه خبرې وي، یا به دا کس صحوه شوی وي، خبر به نه وي، یا به قصدن عمل چې دای کوي دا به د چا بل چا په لاس کې اخیستلی شوی وي. اسلام سره، د جهاد سره، شریعت سره تطبیق چی شی خوري چې ته مسلمان جوړېږي، د تا په وجود کې امن روشي، خیر روشي، مسلمانان ته اتال ته کامل مسلمان جوړېږي. موږ تاسې په جامعه کې چې څه ستونزې مشکلات راځي، په کوم وخت کې به راځي چې زه خود سره او نافرمانه په خپل نفس کې د الله نه شم، د الله د اوامر نه شم، د رسول صلی الله علیه وسلم د اوامر نه شم، زه خود سره شم. دلته په رعایت کې خود سری راځي، خفګان راځي، ګیلې راځي، مشکلات راځي. به موږ تاسې علایم به چې شمه معلومیږي، په دې به معلومیږي چې موږ تاسې په خپل باطن کې خود سری ختمې کړو، موږ ځانونه اصلاح کړو، بیا به موږ تاسې په د خپل رعایت کې صمیمیت ویني، امن ویني، مینه محبت ویني. که چیرته دغه بدګمانۍ ډېرېږي، خفګانونه ډېرېږي، ګیلې ډېرېږي، دا وچیش نه ډېرېږي، دلته موږ په باطن کې به څه خودسری راغلی وي. د دې په خاطر مې احترامانه خواهش کوم د غرونو نه
چې د اسلامي جماعت سره تقسیم کوي، خلک کې اختلاف جوړوي، شکوک پیدا کوي. دوی په خپل ځان کې فکر وکړي، تجدید نظر د وکړي، بیا د مسؤول مرجع ته ورشي یا سره د پوښتنه وکړي چې په دې کې ما تقناعت راکړي، ما ته وضاحت وکړي، ما پوه کړي چې موږ په دې باندې مطمئن شو. دای شي بیا داسې کې چې په ښکارا باندې، په دې نظام باندې، د نظام په چارواکي باندې څوک ردونه کوي، څوک اختلاف جوړوي، قومونه سره تقسیموي، ملتونه سره تقسیموي، خفګان جوړوي، دا بیا دوست نه دی، دا بیا دښمن دی. خلیفه صاحب د یادې حوزې مسؤلینو ته په سپارښتنو کې له هغوی څخه وغوښتل چې خپلې دندې پر وخت او ښه توګه ترسره او پر تقوا سربیره له ملت سره نیک چلند او ښه تعامل وکړي. مشرانو ملګري، نن تاسو داسې یئ چې د اسلامي نظام غشی یئ، اصلحې یئ، چې تاسو تخریب نه شئ، غلط مڅوک استعمال نه کی، فکرو سره سوچ کئ، د خپل مزید حالات سره چې تر شوي یغه سره سوچ کئ، مستقبل مې چې کوم د حکومت چوکاټ کې راغلی یئ، به حوصله کېږئ ما، ستړي کېږئ ما، خپلې وظیفې کې غفلت ما کوئ، خفه بندي کوئ، د مشرانو اطاعت کوئ، مشرانو په تاسو شفقت کوي، تاسو به ډېر کوشش کوئ د ولس سره، د خلکو سره چې څومره ښه تعامل کولای شئ، خود سره د تعامله تدبیر چې کوم دی، چې تاسو ته یو چوکاټ کوي، تلاشه یې کې چې دی خوږه خوله بندي وکړئ، پوښتنه یې وکړئ. امنیت داسې نه ساتلی کېږي چې زه خلیفه صاحب دلته اصول نه مراعاتوم، نه، زه چې دغه حافظه درسیم که وزیر داخله په صفت بندوم، خو زه به دلته د احمدي صاحب مکمل چوکاټ رعایت به کوم، ابراهیم صاحب قمندانۍ ته زه ورسم، زه به مکمل چوکاټ رعایت کوم. هر یو د خپل درجه کې دننه کا لوړ وي، که ښکته وي، دا پابندې دي کې په ځان دي باده نه مني. خدای تعالی دا وکړي اول د خدای عمل پوره کړي، بیا د خدای تاسو ته عمل په دار کې خدای نه مسر وړي کامیاب وکړي.